ایمان ما منصب علي بنګش ته سیکټری ټو سینیټر جنرال سنټوري زه د خپل ډي سي صاحب خپل قومشرانو سره د تاسو کوم لاین سیټلمنټ کوم امدار چې راغلي دی رسیب هغه انتهایی مشکور یو د دې شی دی باندې ته دعوت راکو یو بریفینګ راکو مت انتهایی مطمئن شو هغه دغه حواله ته مطمئن شو چې دوی کوم مخکنی پریویس کوم نسوان یو 43 کوم متبستنه شوی دی هغه د واجب الارض او واجب رسمیه هغه بیس باندې بوله کا زندگی وی مزید خپل کاروایی بي فرمی کې اکثر د مصالحې ډېری کرونیک شوی دی زه امید لرم ابي صاحب نه او د کوم محکمه راون د دینه دا امید لرم چې موږ کرمه کې څومره کرونیک مسلې دي د لینډ ډیسپیوټ حواله سره هغه د لینډ ډیسپیوټ دی هغه د قانونو وایز دي ان شاء الله چې هغه دغه حواله سره حل شي نه دا موږ لپاره باعث رحمت ده موږ غواړو چې دا مسلې په خپل حق ته ورسیږي کوم حقدار ته حق ورسیږي او موږ دې محکمې نه دا ان شاء الله امید دي چې خپل حق هغه ته ورسوي حقدار ته او د ډي سي صاحب تعاون سره د تاسو تعاون سره خپل حق حضرت ورسیږي د ټول مسله به حل شي چې کرمه کې بیا امن مونده چې کرمه کې بیا امن مونده دا امن د پر اوالی مضبوطه تیګه ده ان شاء الله سره سپورټ وي څومره مو سېنیټر صاحب طرف نه قوم طرف نه مشورو طرف نه موږ تاسو فول سپورټ کوو اوس هارې به خبره کې موږ سره یو ان شاء الله امید لرو او دعا کوو چې تاسو شي کې لکه څنګه بلا خوف او بغیر غرض نه صرف د خدای د لپاره لګایي او موږ شي کامیاب کړو سیټلمنٹ پروګرام ته نوې شروع دینه مخکې د ځمکې نه څومره جاني نقصانات شوي دي او دینه به څومره بهتري راشي دا تقریبا راوند اباوټ ما سوچ سره د مو څومره پورې په خو بات ویو 8,500 دی باندې به یعنی خلک مړ شي وي او بزرګونو خلک دی باندې چې لکه ډیسیبل شوي دي چې معذور شوي دي چې زخمیان شوي دي او سره دغه د جاني مالی په عربونو په کربونو نقصان شوی دی او سره منټل مو هغه شوی یو توتی هغه اگزاست شوی یو مليونی شوی یو کدا فرض کا مسله حل شولا نه مو ان شاء الله هر شي حل شي مو ته منټل سکون ملو شي مو به د مړي د کوم جګړې دي پرمه کې جګړې دي مذهب نشته پرمه کې جګړې اونلی د ځمکې دي د لینډ ډیسپیوټ دي نو مو هغه جګړې کدا د لینډ ډیسپیوټ مو حل شو نو مو هغه جګړې حل دي دلته مو کومونه یو ورته یو دلته مو ابو اجداد نو سیدلی یو ور سره مړ ژوندای شریک دی هغه شی بیا ان شاء الله خطر کې سره روان وي او مو امید لرو چې تاسو لکه څنګه ته یو حق ته روان وي یو حق ورکړي ته مشکلات وي تاسو مشکلات وي ان شاء الله چې تاسو کول خدای پر کوي تاسو ته وبکې مشکلات راځي خو تاسو په له حوصله مپرې کوي دې سه مو ټول سره یو ان شاء الله تاسو دا شیخ هم مینه هوا سره سره تورسوي تاسو کار باندې یو عظیم راه هم after merger تاسو دی ضلع کې څه ډیفرنس ولې درو after merger خزلې کې یو غشته لکه فرض کړه نوی کوم د وې ته نوی فرض کړه لکه پولیس راوللو یا فرض کړه نور کوم د 11 راوللو کنه هغه نور محکمې دلته راسي خو اوس پورې دلته د ایمو زما خبره وکم انتهایی غسره دلته تقریبا مو پاکستان مخکې مو د انګریز کوم قانون وغلندې پاتې شوی یو په 72 years د مو اف سي ار لاندې پاتې شولو اوس پورې مو ذهن کې اف سي ار د زما خبره وکم کله په چا وشي هغه ته موال ما ورکو نه مینه بعد بیا غوړو په څور کې کلاسي شي بیا غوړو په څول شي بیا اصل کې هم چور شي د مرجر فائدې یا مرجر نه پیواله مو تقریبا موجود لپاره اور 10 سال نور غوړي څنګه نیمه پوه شو هغه فائدې نیمه پوه شو هغه تاوان نقصان نیمه پوه شو ویلي اوس پورې خمغاسي یو مو ته اوس نه ماره کړی دی مقاصد مطلق قبل نه یو شي وي الله مرجر نه فائدہ خلو زم مشهور شو ته ډاون ډیسټریکټ کې فتح اسلام آباد کې لاهور کې کراچۍ کې کوم خلک جمهوریت نه خبر دي یا پس کې یورپین کنټری کې جمهوریت نه خبر دي مخه نه خبر کړ دا مو ته الله رسیږي ولا خبر ده چې د پاکستان کوم آئین دی هغه آئین کې را لیکلي دي چې هغه پاکستان آئین پاکستان ګورنمنت دې شي پابند به څنګه به شهري ته هغه دهلیز باندې هغه نیګوش ته باندې مغه خپل کوم مسایل دغه به حل کوي او الله مرجرنا الله دې غنه مطمئن شو څومره عوامي مطالبات دي پس کوس پر چنار سيټي خو آباد دی مشغله وي خو پر چنار سراوندینګ اوس پورې هغه شی آباد نه دی پس کې مونږ کومي سنټرل کوم دی نور کوم دی هغه شی آباد نه دي دا ټول خلک هغه شی آباد شي سیوالایز شي مو ته به مرجر فائدہ الله ملو شي مهرباني تاسو خلکو ته څه میسج ورکوئ زه خلکو ته دا میسج ورکوم چې مو هر شی ایمیش پکې غواړو بړک سره غواړو
دا بس اړ پړ کې مت اوسې ملو شي نه دا هر شي خپل سټپ ټیم خلی خپل وخت سکیږي پښتو کې مطالعه سمانی پور پخېږي هوړ کو ته ډېړوي دا به هر شای هر فایده هر یو سکیم هر یو کار خپل ټیم سره رسیږي خو لږ به انتظار کوو لږ به حوصله کوو څه قرباني به موږ کوو څه قرباني به دوی ورکوي अब جاینټ ویچ هغه یو جاینټ وینچر دی دکی و دوی سال شوی خو هغه لپاره باندې لپاره مو باو کې سال شو مو بل برداشت نه کوای شو مو بل تغییر نشو چولای دا به مخکې تلکې نه رسېدنې مو دا ریکویسټ دی څه په کار دی سمو دی پارا خپل ځان ذهني تیار کړو چې بشه مزید ایمو هغه اف سی آر هغه کوم کله قانون هغه نه ختم شو اوس کې جمهوریت طرز عمل تر نه وته دې ته په کار دی سمو لکه صبر وکړو او سره خپل ګورنمنت اند توکل لرو څه په کار مو ته ایمرجنسیز باندې مو ته میگا پروجیکټ راکړي هغه روډ کې دي هغه هیلث کې دي هغه فرض کړه نور مسلو کې دي مو دغه شروع کې سپارنه هغه شی ټول علاقه مغه شی اباد شي مهرباني